ناظرین دا مکس عربی نسل لے او پنځه کال دی عمر دی د دې مالک کوئی چې دا د نیزه بازی د پاره ټول د پاره سورلی یو بل است تاسو ته موږ خو د بل کو شل زر روپے دی قیمت کې دی ور تاسو د سټایل زر او یم دو خبرې م کو هایټ ته ګوري 5 سال دی دا است دیسی نسل لے دا په یو نیم لک روپے باندې دی وی او 1 لک 30 السلام علیکم ناظرین زه ملي حضرت بچا تاسو ګوري خبر سوشل ټی وی د خپل روایت مطابق نن بیا موږ رنگ روډ باندې تراغلی او اسونه تاسو ګوري موږ به کوشش کوو چې تاسو ته نوي اسونه چې کوم راغلي دي که بچی دي که پونی به هم ټرای کړو چې پونی میلاو شي زیات خلک ډیمانډ کوي د پونی د پاره ذاتي فارمز ته بوځي څوک بچو لپاره اخلي نو موږ به کوشش کوو چې میلاو شي تاسو ته به د هغې د بریډس هم ښیو ډیټیل بېفاریانو ټلیفون نمبر به هم تاسو ته ښیو او قیمتونه به هم ښیو نو راځئ دا منډۍ چکر لګوو رنګ روډ منډۍ پېښور او تاسو تاسو نه خیو دا منډای کې د ډیر زیات ټمپریچر لو شوې دی یخنی دا خدای به وجود خلک راغلي دي خه کافی تعداد سره او زیات خلک چې دی په دې انتظار دي چې په ډیر غازی خان کې منډای لګي بل میاشتې دا سونو هغه د وخان نو خلک وي چې موږ واغې کې مال راولو زما خلک 17 18 فروری ته په ډیر غازی خان کې منډای لګي نو راځي د منډای دا چکر ولګوي تاسو به مو نه دا ګور اسونه ولړلی سوک ریس کوي او سوکو ولړلی د ګاک په انتظار خلک انجوای کوي تاسو هم انجوای کوي راځي دا ویډیو ګورئ دا شیر کوئ لایک کوئ د خیبر سوشل ټی وی سبسکرایب کوئ تاسو ته فرش نوټیفیکیشنز راځي د هر ویډیو مونږه روزانه نوی ویډیو ورکو کاغه په هر قسم انیملز باندې دي لایو سټاک تاسو به انجوای کوئ د دې سپیش پګ لګ روپې قیمت کوي او په 5 لک به تاسو ته ملاویږي دیسی نسل له ټنګې د پاره او ریس د پاره 5 ساله ده او 5 لک روپې به تاسو ته ملاویږي د ریسټ لپاره او د ټنګې لپاره ګریری لپاره دار سره لپاره دا یو اسپده ګبند بلار بده او ریړې ټنګې لپاره استعمالي کبلې نسل له 1 لک 10 هزار روپې به تاسو ته ملاوي او 1 لک او 10 هزار روپې به تاسو ته اخیری ملاوي مزدورې لپاره استعمالي خلک او خپ دغه دا دی چې دا بلار بده نو ډبل فایده ده که چا واغستنو بچه بم راوړي او مزدوري هم کوي 1,10,000 روپۍ بله تاسو ته ښیم یو قیمتي بله اسپه ده کپړې پرې پرتې دي او 15 لک روپۍ د دغې بیه ده دیسي نسل له فاینل 15 لک روپۍ وي او دیسي ټنګې دپاره د استعمالېږي کپړې پرې پرتې دي د دوی مجبوري دا ده چې موسم یخ ته ډېر زیات خرابېږي او تاسو یې د هایټ نه اندازه لګولی شئ د خپو نه هم اندازه لګولی شئ دا بچیری دا ورکوټر چې دی د غټ نه زیات قیمتي دی دا پونی پونی نسل دی دا په یو نیم لک روپۍ باندې دی وی او 1,30,000 روپۍ اخیری وی بچی دی کابلې نسل دی څلور میاشتو دا په دې سرکشونو کې استعمالیږي په نمایشونو کې استعمالیږي وایټ فیس دی تاسو یې د اندازه کتلی شئ خلک ډېر زیات خوښوي 15,000 روپۍ دی کابلې نسل دی څلور میاشتې دی دا دی ګوري چې دا کم یو زیات اټریکټیو وي دلکشي نو هغې قیمت زیاتي د دې به 15,000 روپۍ تاسو ته میلاویږي صحیح ده واجه تا ټلیفون نمبر خپل ووایه 011-910-86-13 دا تاسو ته بل یو کابلې نسل یو اس په خیمه اوس به ټرین کېږي نوې راغلي د افغانستان نه دا بیا د هر چا خپله مرضي ده چې د ټنګې لپاره یې که د ریس لپاره یې ټرین کوي تاسو وګورئ د دې خپو نه تاسو ته اندازه کېدي مضبوطه اسپه ده او ښایسته خدا دې چې اوس په ټرین کې څوک وخت دی یو نیم لک روپۍ دی بیه کوي او وایي چې دې کې به موږ چې ګاک راشي نو رعایت به کوو په غاښ باندې دا شپږ دی نه شپږ کلنۍ ده بله اسپره دا په غاښ باندې څلور ده درې نیم لک روپۍ دی بیه کوي درې نیم لکه 3,50,000 روپۍ کابل نه راغلی ده خو وایي چې دا پاکستاني نسل دی اکثر دلته نه هلته لاړ شي هلته نه بیا دلته راشي نو دا دیسي پاکستاني نسل دی څلور په غاښ باندې څلور ده دا صاحبي د حبیب ګلي رنگ روډ منډه ده حبیب ګل لري مالک ته 0336-925-68-99 دا ټلیفون نمبر نور مو سره سرویس ته دا استه او دیسی نسل له 5 سال ده ریس د پاره د ټنګې د پاره استعمالي سورلې د پاره دا سوی دا سټایل کته شي بدماشي 15 کال دی عمر ده سلور لک روپۍ وي سلور لک 4 لک روپۍ دی به کی او بیا به ګاک سره رعایت کوي ته دی وی چې دا سواری لپاره او د ریس لپاره دا اس پی مخامخ یو بل ته چې ولړی دی 1,20,000 روپۍ د قیمت کوي 1,00,000 روپۍ دی یو موي دی بل موي یو برګه د یو سره دا سایت چې دی دا دیسی نسل له
پاکستان یې پنځه د سورلۍ دپاره ټنګې دپاره استعمالېږي. خو خوراک کې دې ټیم کې مونږ ډېر نږدې نه شو ورتلی چې تاسو ته یې نږدې نه فیچرز وښیو. نه بله سره د دې هم 1,00,000 روپۍ وي، خو دا قابلې نسل دی، 15 کاله د عمر دی، ټنګې سورلۍ دپاره دم استعمالېږي. دا پکې نوي راغلي دي، مونږ ځکه تاسو ته وښو. نور خو مال په دې منډۍ کې ډېر زیات دی. دا نور محمد د دې مالک دی، 0320-9894-352 د دې ټلیفون نمبر دی. دا 2,00,000 روپۍ دی قیمت کې. د دې سټایل ته وګورئ، باډۍ ته وګورئ، هایټ ته وګورئ، 5 ساله دی. 2,00,000 روپۍ فاینل او میل ګوړه دی. اوچتوالی چې دی 65 انچي دی، 2,00,000 روپۍ. نوید د دې مالک دی، 0331-800-4757 د دې ټلیفون نمبر دی. تاسو ګورئ د سورلۍ استه پنجابی نسل دی، دیسی سواری لپاره د ماشوم چې دی کریم دی، په سورلۍ کوي ماشاءالله. ډېر ښه رایډر دی، نظره دي نه ماشاءالله. 1,00,000 روپۍ د دې اس قیمت کې. اوس به راګرځي تاسو به ووینئ، بیا وګوره تاسو د سټایل او سره بیا مونږ دوه خبرې هم کوو. بهرحال انجوای کوي تاسو. دا ګوره ګاک په شکل کې خلک راغلي دي. سو اسونه اخلي کوم ځای نه راغلي تاسو؟ ټانکه وینه صحابه نه اس اخلو اس بس شوق ته پاره نه زبا ځای نه دوله نه زبا ځای دا تاسو مخکم ساتي؟ او جی او ساتو ډیر وخت نه بچپن نه ساتو. ریواج شته د الته کې. او جی او شته. تاسو ور سمره دي؟ لاسو لاس کاله. ها او دا کوم وخت نه رائډینګ کې سمره ټیم ډیر وخت شو؟ ډیر وخت شو. نو چې سمره دی عمر دی نو کال تجربه به دي؟ نه ډیر شو. ډیر شو. غدري کالو شو. ماشاءالله ماشاءالله احتیاط کوه. بل استه روال کریم دلی دی، د رمضان د پلار نوم دی. 2,00,000 روپۍ دی قیمت ته. روال له 5 ساله دی او قابل نسل دی. ګوره د ماشوم په دې باندې هم رایډینګ کوي. اوس ګورو چې دی دې باندې څنګه رایډینګ کوي. 2,00,000 روپۍ دی قیمت ته. بیه کوي. نمبر تاسو د خیمه د رمضان د مالک ته، 0308-256-0096 د دې ټلیفون نمبر دی. رمضان دا د نیزه بازۍ د سورلۍ یو بل استې تاسو ته مونږ ښیو. 2,00,000 روپۍ دې قیمت کې. 2,20,000 روپۍ او دا دیسی نسل دی، 6 ساله. سورلۍ دپاره، نیزه بازۍ دپاره استعمالېږي. د سورلۍ دپاره، نیزه بازۍ دپاره، ګوره ډانس دپاره دې باندې ډانس کوي. او دا به 2,00,000 روپۍ د دې قیمت دی. ځینې پرې تړلې دی. 2,00,000 روپۍ بیه کوي. او عربي مکس دی، 5 ساله دی، نیزه بازۍ او د پولو لپاره. او 2,00,000 روپۍ د دې قیمت کوي. دا تپوس پکو چې څومره لري هایټ دی؟ 69 انچ هایټ دی، لري اونچای ده. ګل محمد دی مالک د دې، 0331-910-8923 د دې ټلیفون نمبر دی. که تاسو خوښي نو تاسو رابطه ورسره کولی شئ. ناظرین تاسو ویډیو وکته او ما ته دا یقین دی چې دا به ستاسو خوښه شي، ځکه چې دې کې مونږ مختلف بریډز اسونه تاسو ته وښول. اس پکې هم وښوي، بچي پکې هم راغله، پونی پکې راغله، بلار بې هم پکې راغلې. ما ته امید دی چې تاسو مونږ سره د مخکې په شانتې مینه به کوئ. زمونږ دا ویډیو به تاسو شیر کوئ، لایک کوئ، خیبر سوشل ټي وي سبسکرایب کوئ چې تاسو ته فریش نوټیفیکیشنز راځي، اپډیټس پر راځي. روزانه به تاسو ته مونږ تازه ویډیوګانې درکوو. نن ورځ د رنګ روډ منډۍ پېښور نه علي حضرت باچا ستاسو نجات غواړي. د لوی الله په امان. ډېر زیات شکریه مننه.